Assalamualaikum Nurmi. Waalaikumsalam. Nurmi akam dishew. Yara ga kar kho bilkul patim bani tara galew shew. Aw 107 par chik dira le zamanat ko. Kan musalmana bi gunai jail tawrama. Udara to wa istra sa cha margari dar gari u kana. Ba wo kho me rothai mothai khatik ta parawla. Khoshalat li u kana. Aw dir khoshal usta sipati ko Nurmi. Aw biam zam sa khizmati kana. Duwele shi. Mai yo shafar Allah ka. Yo numana. Shir shafar ek wala hota wala. بس دے رور دادا مخ پل دے رہے بیا برا شما السلام علیکم رور میں وعلیکم السلام ضرور میں اکار دی شیو کرو پرون شیو دا لاولی دا ڈبے کا سما لڑکے نہ نہ دا کس اڈر دی اگلے ڈکو ما اقا دے زدا زمون دماغ دی کنا اورے بیا زما ہیر شو ترا کیو کیلو بادام چ دا بس یو خرچ دا دماغ تازے سڑیا زمون دا خبر اڑی نظر ہیری کی سو کم بادام دل در کم وعلیکم السلام جی وعلیکم السلام دا خپل دی بیا برازو کو څه خدمت ویلې شي جی په قربان جی بیا برازو جی ها خپل شرون بیا برازو څه خدمت ویلې شي زه کوم الله دی او بیا دی دکان ته رام ولا زه دی په 107 کې سوچ په 302 کې زه پانس شه وې وې په 420 کې دی نه وته خو چې تازه ما زمانت نه وکړې ته خو ما د چل کندې ته کینې و خدای دې مور وباس اے کمانی پسو دی 200 روپے کیلو پیسے نشتا اور سبب کا پلاگ سبب بنوانا نور کور خیر دے کنا بابا او بی بی والے زمانے طرف سلام ہوا ہے سلام دغه هر زیړه زولې اوه یا الله واست دې سړنا مونږ بچ کې ربا دا څه په غزه باندې واغتی زه شاباله دا سړي په نور روانه ما دا دا بالکل سړي دا پورې دي دا پسو دي یاره دا بس تا پاري په 200 روپے مرګري دا ټیک شو دا بالکل برابر دي اوه وا بټوالا نو کور پاتې شو وړو نو کور اوړي دلا صحیح دا صحیح دا بټو دا پور دې وګو شه دې زنو السلام علیکم مرګری اسپیټال ته به وړا راوس دي ایمرجنسی ریو 500 روپے رلا کا یره ډیر به پدې شي او بس دا غلا نه یره کې ایمرجنسی دي روپے به سبا سیده راوړې غره ها دا والا 2 hours later السلام علیکم نور می سلام
دماغ خراب کو سڑیا خدا یقین کو کرانا جو اندے وگرزی رازے چزو پسے زیشانہ بندا منی کنا منی دا خلق می پپاو کینا پر روپے کی وان پر روپے کی emergency